قسم دې د قران شریف په غور چې پکې مطالعه کې سټڈی په دې ډېر خلک مسلمانان شي او د قران شریف په اجا پورې دو ډېر خلک مسلمانان خو یو ډله داسې ده چې صرف د قران شریف په کتو خدای غوي ته ایمان نصیب کړي یو د تدا هغه زمانه مې ور دې زمانه یو صحابي د حضور پاک زید ابن ثابت هغه د پیغمبر علی السلام وحی لیکل قران چې بکنه نازل شو نو نبی علی السلام په کاتبانو د وحی ته سوال جواب کوي بر القران دی او پس به لیکل د حضور پاک زمانه کې قران شریف په کاغذ نو لیکل شي په کجورو په غټو غټو تختو باندې او په تیګو باندې او په سرمن په دې به لیکل نو دې زید ابن ثابت د پیغمبر علی السلام نه لیکل یو کس صفوان ابن عمر دی وزه دی وخت لا کافر او مسلمان شوی نو وی پلا رتلم او دی زید ابن ثابت په او خسور دی او دا غنی او سو تختې پز ما کپړې او خې نشي غرزي وی دی و پس رات کو دی دا وی مې چې مرات کو دی گزي در کو چان پن رو غل دی ګو بلې والا وچ ښا وی ما یو تخت او چت کړه والا مې ورکړه هغه کې خو د پوخه بل مې چت تکلا مې ورکړه وی یو تختې ته مې قتل په مې چاو دیو کریک شوی وی ما و تاسې قتل انور ته مې خیال نو دی ته مې قتل چې دا تخت ولې کریک شوی نه دا په دې مې سیم چاو دی وی چې مې قتل په هغه قران شریف لیکل شوی دا خدای قران وی چې مدا سی وته په غو او قتل وی زما دل کې انقلاب راغی هغه صورت زما دل دنیا او نقشه بدل کړ ا تختې او ما غزید ابن ثابت ته आवाज وکړ چې را کوزه ګما دسته شه دې وی کې دا زمو قران دی الله کتاب او د الله کلام مې چې دا خو ما ته رښتونه معلومیږي او دا د خدای کلام او مې چې زه خو دې پکتو مسلمانې ګر اگر آتا دبر نکلمه شهادت وی خدای ز مسلمان او موجوده را دی زمانی او مثال در کن دا بستاز زلط کشی بدی امریکا کی او سو کالمخ کے یو جوڑا مسلمان شوی صلیخ وی خیر دمخ کی نا مسلمان او خدا سے دو نمبری او خد عیسائیان دا دوارو پی اسطور کی ڈیوٹی وار نو د دې الک او د دې جنې تعلق ال تدا شش تدا مې بوای فرند او دا مې ګر فرند الک دوستو جنې دوست الکانو جنې کو دوستانه شتا کار دی کولا نو د الک دی جنې توی دوستانه او چې ما سره وادو کا ا جنې او ته و چې واده بکوم خو زمو پلار سره مشوره اغي دا مشورې ضرورت دی خو خیر سو کین دی جنې چې مور پلار سره مشوره وکړه نو مور پلار وته وی چې واده وسره کې ستا خو خدا وکړه وی لک زمام خوښ دی او زم خوښ دی او یو څو شرطونه په ولګا یو سالو دا پاکستانیان به بار یې سره چې فائدہ دنه والی بیا دې خوشی نه کی نو یو شرط په دا ولګا چې دې بستا فلیټ ترا منتقل کی دویم پیدا لگاوا چې خپل مور پلار سره تعلق ختم شي او ستا مونږ سره تعلق یې سینا کوي درته ونه لم کدورم په سره لګیا او لگاوا نو دی جنې دې الګ ته وې چې زما سره سره واده کوم په پسلور شرط عدالت کې باندې کا تړو دا عدالت کې نکل ورکه جج لا یو شرط بدای چې دا واده چې اوشي درې ما سلورم پینځم لسم چې ستا کلا خوخه زما فلیټ ته منتقل کیږي زما کو هل تبا ناس تاسر لنو سن تبا ما سر او سي نایا او شر دیم شرط بدئی جستا با دخبل مور پلار رونو خوین دو دوستان و سر تعلقات ختم اب مال قربانه او زمان مور پلار دوستان و سر بری تعلقات دریم شرط بدئی چی ما با دی اتوار پر از چرک تبوزی پل عبادت خانه زبال تے عبادت کو ماں بگاڑی کی بوزیں کہ ترا سر ازی امو کا نزی کہ ترا سر عبادت کیا کہ نہ ہما بگوزیں او سلورم شرط بدئی چی ماں تب ادانے ویچی مسلمان اشا زمان دے اسلام نڈیر زیاد نفرت دے زبا تا تدانے ویم کتی سائش دان لکوی دا جنے میں خواہ ہوا ویلالو ججلا عدالت کی منکاو تلو ماں ہوتا پستام دست خطو
وچ وادم کلو شو وی دا وادن سور دے پس مخبل کڑ کڑ دا خپل فلیٹ نہ یوڑ دا خذ فلیٹ ال تلا وی دیر خوش گوار تعلقات زمو دا خذ دے توار پرد میں دا چر تبوتلا زبو تکل دن ناستم کلمہ ری بخبل انجیل شریف لستو او گاڑی کی بیاو لے سٹور تا تلو نا تلو او زما پا موبیل کی او پا ڈیرے کی زما کم دا دوستانو مور پلا رونو خویندے کمی پتے وی اگر آنا دی ٹولی ڈیلیٹ دے ختم ہے ما مور پلا ٹول ارسر دے خدی دا پارا قربان وی ما با دی تدانے میں چی مسلمان شا دی با ما تا دی عیسائیت ترغیب ننات وی درے کال زمان تیر دیر خوش گوار تالو کار وی درے کال پس دی اور سٹور تا تر وی زما دا خدا نواتا دی چوٹی کرے وی چیزا واپس رالم نو دی خاکرو براوس دی وقبل فلیٹ سپا کرے سپای ایک کرے نو ما دی خدی توی خدی تاجو لکا چی سڑی روس دی سفای دی کرے وی یاو نن می چوٹی وا نماوی دا فلیٹ بسا فاکر نو چه کمی زیادی رسالی وی اخبارو نی ڈائیجسٹ وغیرہ فلتو اگر اگر ڈس بیل تا ڈیران تا گردو حل تخلکم دا سکی بیا اگر کومیٹے والا گاڑی رازی رو وی ماوی چه خدی سا پیدی پڑاو دل تا رسالی اخبارو نا وی اگر خو تام کتلی و مام کتلی و فلتو نو اگر ڈس بیل ڈیران تا گردو ری وی ما سر یو قرآن شریف خدا لکھو زما پا شوکی سلمارے کے پروت وی ما چتا پا دی درے کالا کی گتیم نوی ورولی زب پی نپوی دم پنازرم قرآن نراتا بلکل او دا لکوی وی ما لمنزم نراتا ما دی درے کالا کی منز چتا نو کرد پا جن کی چتا نو کرد یو اختر او بل اختر بماندل اتلم ام دا دوستان و دا ملاقات پا غرص چی اختر جماعت تر لر لزین دوستان را گوندی او چی سنگ بخلق چیت پاس کے دل ما باغا چل پاو وی پا جون کی مجھتا رو جنوانی ہوئی چرابون و مسکل و بدا ملے پا مکوان نا قرآن را تسام کلیمم نراتی وی دا قرآن شریف مور را کلیو نمازان سر پکڑا کودا کیوڑا وی چی میو قتل پاشو کس چی قرآن شریف وی ما خدی تیوی چی خدی دل ترو مال کیو شیف انشتا وی او چی اگا فالتو سی دونا مخکتا نس بل تا گردول دیران تا نو دا دری کالا کتا گوتے نمی ولنو میں چی دابم دا خاون مو تساجت نی اب ام پکی گردول وی چی دامی اوری دل نلمی او ٹک نارے مسلمان کڑی رنگ کمزوری شی او دا اللہ پا ذات او دا حضور پاک او دا قرآن پا بیزتے بدل خام خاق و سوا علمی او ٹک نارے کلتی خا زمان دا اللہ عظیم کتاب قرآن شریف بیران تا ہو گو آغش پار سم واللہ سم چل دسوش بیمار آمن رکھ لفت میں پریخو پا پوڑو رازم وی چلان دیرا لماغا دس بل میں کتا دیران کو میٹے گاڑی وی خوا نورا گر امی لٹاو لٹاو دیر گندون پاکی خلکو گردوی وی دا قرآن شریف پاکی رو گر وی چی رو گت رومان میں دلرک او دی سینے پوری میں کلک کنے ہو او بی اختیار جڑا علم میں جڑا دیر جانم چی خدایا نن زما در بے خوندے دلاسا خدا استا عظیم کتاب بیران تا پرے اللہ تبسون خفینن اغش پالا سم واللہ سم چتنا دا قرآن دا خطا شو دیران تا دیو کافر خزی پلاس عیسائیان دلاسا دل جات جالم ہے خدا دستو شو نن بدا ما رب سون خفی آغا عظیم کتاب زمان دا ناسا دیران تو کیا قرآن چلی چو نبی زدی وشوا دا سوشو اون دا قرآن سا دا سوشو وی دا قرآن کل دی سینی پوری نسم کل اخ کلوم کل استر گلولوم که زمان خدا عیسائینا دا ادا خپل بائبل کتاب مقدس آغی سون خیال سایدی پا میں دا وعد پا وقت شرط دا گولی چی ما با دا اتوار قرآن دا دی بائبل دا پارا بوزے آغا دا خپل کتاب سون خیال سایدی او زمان دا
ویدہ قرآن کل اخپلوم کل سینے پورے او کل تندی پورے دیر جالم و دلدہ درن حال میں بدلی گرو بلکل میں پدی زلک انقلاب رازی پدی قرآن خپیم کدہ قرآن تو نمظلوم شو دا قرآن دمرا دمارا طرف نبی رحم شو برا نرا غور دولی شو ویچی زب برا رو خطر ویدی خزم جالد او ایما تیرا من نکا ترغانا وات او ایدا خزم آتا ویچی ماما اللہ دا پارا بائی گار ماما ماف کے ماستا دا عظیم قرآن بیادہ بکڑی او ما استاد عظیم کتاب بیزتی کرے او ما دیر ظلم کرے دی برنمی دا قرآن شغال کرے ما اللہ خپا کرے ما دا قرآن خپا کرے ما دا خپا کرے خدا دا پارا ما ماف کرے ما غلطی کرے او دا جاری چگے چگے او ایما وطبی چی دا غلطی ستانا و دا غلطی زمان کما دے درے کالکی یو ظلم دارا غشتے وے نو تابا نوے غردو لے کما تی رومال سندلے وے تابا نوے غردو لے کما اسے صفائی کی دستنگ دوڑے میں سندلے وے تابا نوے غردو لے کما خکل کڑے وے تابا نوے غردو لے او دے درے کالکی دے لما توجہ ورنکلا او تا پی دا فالتی شی گمانو کا مجھے فالتی سی زنہ دے غردو لے دادے مغردو لے دا زما غلطی ستانا اوی خدا وی زما دا پکار دے کما دا نتا پوس کلے وے جدے تا ضرورت شتا او کنیش تکنی چیو غرم یا وی زمان غلطی بلوی زمان نا خدا دی سلی تا وی دی خاون تا وی دا سیوکا رازا گاڑی دی ستارٹ تا او ما دی خپل سکالر لبوزا مولا عالم ما خپل سکالر لعالم لبوزا او ما مسلمانا کا زی مسلمانی گا ما مسلمانا میں میں چی خزی ولی مسلمانے گی تا خود وعدہ پا وقت کی پا ما شرط خواہ دے کہ ما تا با دا مسلمانے غگ نگی ولی مسلمانے گی ویرازہ پا لارا در تقصد اللہ خودے دا پارا زمرا نشم ما زر مسلمانا کا زمان دا زلو دنیا بدل دا زاغا نیم پاتے چی وقت اللہ شاب زر میرا سوا او مرگ را نشم ویگاڑی میں سٹارٹ کو خود زم جاڑم او خزم جاڑی او چلتا خود جماعتوں نے لری دی پا سوونو کلومیٹر لری گاڑی میں سٹارٹ کو وی پلارا میں تپوس کو چی خزی ولی مسلمانے وی راتے وی چی تا مانا تپوسو کو جدل تا رومال کی وشیط تلن ما ایما بار غرزو لری او تا من رکلی نو ایما وی چی دا دی خاون سا قیمتی شے میں جوڑ غرزو میں دا سا قیمتی شیر نوی چی تلان دی کشوی نو ما پا دی کڑکے کی در تکتل نو چی تا دا دیران ندا شیر اوچت کا او رومال دی تلرے کا او سینی سر دی او جنگ اوچت دی کا وی قسم دی دا دین یو گندس کی رنا روچت شو یو خشت دا سی کل تک سر رنا اگر رنا بر رات لا پا دی کلکی را در نشو او چی پا کلکی را در نشو نو زمان دی سینہ کی ورننا ور زمان سینہ کی لکی رنا پرتا زمان زلکی انقلاب را غلی دی زلک دنیا میں بدل دا زلک نیم پاتی چی مخی سنگاو زمان زلک داوی چی را شو دی قرآن با نیمان رو دا خود رشتونی کتاب ملنشم تری کتاب نما فی غوانا ما دیر بیدتی کلینا دیر بہترانی مکلی نظمارونو وی اغم اسکالر خپل علیم نمی بوتا وی ما زخم براینا مسلمانو دخپل ایمان تجدید میوکو او ایزا ما دا خدم ایمان رولو مسلمانشو دا خد سوائی دیو تا آل ورڈ وی طول دنیا وی پا طول دنیا کی دا انگریزان پورا تحقیق و ریسرچ کئی من پشان ندی وی پا طول دنیا کی واحد زاغا خزے چی نما تا چا دا اسلام دعوت را کرے دی نمی اسلامی لیٹریچر کتلے دی نمی دا قرآن شریف ترجمہ و ٹرانسلیشن کتلے دی پا طول دنیا کی واحد زاغا خزے چی ما تا خدای پاک صرف دا قرآن شریف پا کتو باندی ایمان را نصیب کرے اخدا بیا دا قرآن شریف حافظ شو حفظ موقع اونن عالم دا غیر من کرده او خاون چه جن که چه تمون نو کل روجه نوانی ولی اغنن دا قرآن حافظم دا قرآن شریف عالمم
او امریکا کې اوسټیټ ټیکساس ورته وای هغه اوسټیټ هغه کې خپل دار العلوم جوړ کړی دی وته اسلامک سنټر دا خزه وای په زما او زما د خاوند برکت نه په شلګونو سوونو نه په زرګونو سیکان انګوان او د نورو مذهبونو خلق خدای پاک په اسلام کې داخل کړ بنیاد داخله چه اللہ پخپل فرمائی وہذا کتاب انزلناہ مبارکن ودایو کتاب دے من نازل کرے دے اور دے برکت کی طرح کتو کے سوا کلاولو کے سوا سینی پوری نیولو کے سوا رومال دیتے تو کو پہ دیکھے اجر تلاوت کے سوا حفظ کے سوا او کم کور کے چیدہ قرآن شریف تلاوت کی گئے دے کور بائیں دا خدا عذاب بنا رہا کم جب چیدہ قرآن پہ تلاوت چلے گی دا جب مبارک دا نو دا بچی گورا اما شمان بچی دی چی قرآن شریف دا دا میں عمر دل چیو بچی پہ کیا اسی پارا یادہ کرنے باری سے بناتا ہوں دا سمر الوی خوشحال خبر مور پلار دا پارا دا ملغی لری دی قسم کم بچی چی کنزل کئی مور پلار دا تاوان کم بچی چی قرآن لولی مور پلار لفیر نمال غلر شوینا جن سپتہ لیں دا زندگی نیر آتا اسوی جدا دی محترم موسیٰ عالم سے یو باشم بچی تقریبا وفات شوی پدی ہم دا تاسو پی کم نبیا بسکو جن دا عمر دا چا پلاس کی دیرون دیکھ دا خدای پلاس زما پا خپل زان کی اختیار نشتا بچی کی اختیار بدا کم دینا راش او اللہ دے انسان پا خیر و شر گرے پوئی گی منگ پوئی گو اگر دوم رکھ کلی خبر ماتا اکنا محترم موسیٰ علم تھے اسپتال تم یوڑا خپل خواری مکلا او بس دقا بیٹے مو خدای تا بنور جنو منزل دتا ستی او مثال در کم دا دیر دا تسلی خبر حضرت موسیٰ علیہ السلام و حضرت خضر علیہ السلام واقع مشور دا قرآن شریف کے اللہ دا پیزنلہ سمی سپارے پاخر کے اور دا شپارا سمی سپارے پاول کے ذکر کرل چی دوارا دا کسٹین کس شکا نا یو معشوم بچی لو بے کوئی نو حضرت خضر علیہ السلام اگا معشوم رونی و ملے موسیٰ علیہ السلام پہ اعتراض کا قتل تنفس زکیتا بغیر نفس یو معشوم دے ملک دا دے سوک نو قصہ اگدہ دا خو بل اختصار حضرت خضر و توی ویداکار چی ما کری دا خدای پا حکم میکرد ما تا خدای ویدا معشوم ملکا اول ملکا ویدا خدای پا علم کدا مقرر و کدا معشوم دی وقت کدا مور پلار پیڑیر میرابان دی او کدا معشوم لویشو نو دی با کافر گردی او دا مور و پلار دا کفر ذریعہ بگرد خدای سوکلل دا اغی معشوم پہ وسکے اغا مور پلار دا خدای او جنے ورکلا اس بطا بیاوے کہ دا سنگا چل علیکی تیواغ جنے ورکلا جنہ کوتا و خلق نخوش آجی گئے لکانو تا خوش آجی گئے نصب خوب پزویدی پا لرن دے لیکن گورا کتابو نسے لکی کتابو نے لکی کہ مور و پلار دا غی لک پا دے خدای جنے ورکلا دا غی جنے پا نصب کے پروستو پر لپسے خدای پاکو او یا پیغمبران پیدا اوز اگا علک والا خو کا اگا جنے والا گو کہ اگا علک بے شوے بے نبی علیہ السلام فرمائی کافر باو او مور و پلار امزان سر کافر کر او داغی وقتی جی مرشو او دا مور و پلار دا پارا دا بخشش ذریعہ کر دے دا دکا معشوم مرشو رکوٹے او دا مور پلار سفارش کے ان کی جو نو خیف سونا خیر شو پکے اسا ان تک رہو شیئن وہو خیر اللہ کو تبا یو شیخ نگانی ابر اللہ خیر کاری نو کدہ دی موسیٰ علم سے محترم دا بچی دا دنیا نا لا ممکن دا دی وقتی پی دوی خفا دی میرا بانو پی او خوشال او دا معشوم دا مور و پلار دا پارا دا جنت ذریعہ دا گوارے دا حضور پاک فرمائی اغم معشوم دے جنت مرغے دا امر کوٹی دے معشوم دے جنت مرغے عصفور من عصافیر جنہ دے جنت مرغے شوا او دا مورو پلار دے پارم سفارشی شو خدا مکا کدا جم دےو او خدا مکا دی رستو گمرا شویو دیلو پر شویو نبیابے مور پلار سوی بیرک معشوم ملوی نسخ با او خدای سر نعمتون دیر دی خواه خدای سر نعمتون دیر دی ممکن دا چه اللہ دا دی بچی دا دی غم پیوز دویل دا دنیا و دا آخر نوری خوشحالی ورد
خدا چې سکی هغه خکای خدا خدای په کار مم نه پویګو الله په خپل کارونه خپوی زمارونو دا ډیره د خوشاله خبره دا دوه بچی دا خدای پاک دا ګور دا قاریان شو قاری د قران لستون کې تا پناظره قران شریف دکا دا ډیره خوشاله خبره او دا بیا دا دواړه محترم موسی عالم صاحب او دا بل دوست شکیل فاروق صاحب دا ډیر سعادت بن پدې دی پګړه کې ولا خدای دا ور واچو چې پدې ماشومان لګه خوشحالي وکړه دا ډیر لوی خبره دا بچو حوصله افزایی مشوا نور دوستان ولم ترغیب شو رب ذل جلال خوشاله ام من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم الله ود ارش خزانه ما سره دی ګوره عمر خزانه خدای سره د عزت خدای سره د روح صحت خدای سره د مال خدای سره د بچو خدای سره د دنیا د خوشاله خزانه خدای سره د غمونو تکلیفونو بیمارو خزانه خدای سره دی نو دا چې دوی د الله په کلام خوشالي وکړه او دا د ګوره صدقه خیرات هم په وکړه او دوستان راجم کړ نو ول خدای پاک نی نی الله بنن سو نه خوشاله چې دا ما خبر و باندې سو خوشاله نو زبته نیم خوشاله دا ما خبر و سره سو مینا کای نو ما سره مینا شوا نو زب و سره مینا نکو نو قران د خدای خبر دی دی کې د خدای په خبرو د خوشاله هار وکړه مینا وکړه دا الله سره مینا دا او چې سو خدای سره مینا کای خدای به مینا کای نو دا مارونو دا سو خبر میں دا قرآن شریف دا خاطر درتا ہوئے نو رب ذل جلال فرمائی کہ ہا دا کتاب من نازل کڑی دی انزلنا مبارک دیر دا برکت کتاب قرآن بوائے خا تول دوستانو تاویم سار ما خام دا قرآن شریف لک تلاوت کوئے کہ کم کور کے لست لکی گی افت پا نرازی مصیبت پا نرازی تکلیف پا نرازی او پزل نسن جوڑی گی لقل ہون لاو حد سورت خطور تیان دے سورت فاتحہ دالول برکتون برازی او پا بچوم لگ دا قرآن شریف تلاوت کوئے لدی ما شمانو جن کی ببرکتی کور کی بے انشاءاللہ العزیز برکتی اللہ دی لدی محترم موسیٰ علم سے دا بچی عامر علم سے او دا دی بل روح شکیل فاروق سے بچی عمر فاروق سے اللہ دی نے کمل او صالحان لوی کی اللہ دی دیندار لوی کی او خلی دی قرآن خان لوی کی او دوارا دی دی قرآنو دا پارا خودے دا دنیا دا آخر برکت ثابت کی او دا قبل برخوردار دا محترم رون موسیٰ علم سے وفات شوی دی نو خودے پاک دی دوی دا پارا دا جنت تو خجوڑا کی او اللہ دی دوی طول خاندان دا صبر ور کی او اللہ دی والا اجر ور کی او دا غیب بدل دی والا خودے پا دنیا و آخر کی نصیب کی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین